बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम डियर व्यूअर उम्मीद दे जे तासो टोल बखैर नन्ने सेकंड लेक्चर दे जमुंगा प एंजाइम चैप्टर के नन्ने टॉपिक दे एंजाइम स्पेसिफिसिटी एंड मैकेनिज्म ऑफ एंजाइम एक्शन एंजाइम स्पेसिफिसिटी सतवै स्पेसिफिसिटी मीन मंग चे संग वीडियो चे द हर सेल कार स्पेसिफिक दे दगशान दे एंजाइम हम स्पेसिफिक car they we have studied that enzyme are specific for their substrate and type of reaction manga da study kali wache enzyme the khpal substrate of the reaction the para specific they let's suppose da zamanga sara enzyme they our da zamanga sara let's suppose یو سبستریټ دی او دا زمونږ سره بل سبستریټ دی نو په د دې لپاره سپیسیفیک سبستریټ څوک دی د سپیسیفیک سبستریټ د دې انزایم د لپاره دا دی نو د هر انزایم د لپاره سپیسیفیک سبستریټ دی او دا د سپیسیفیک ریاکشن د لپاره کار کوي لکه مثال کے طور پر پروټیز په پروټین بریک ډاون کې کار کوي لایپیز د لیپید په بریک ډاون کې کار کوي د سینې شي کېدای چې لایپیز به د پروټین په بریک ډاون کې کار کوي پروټیز به د لیپید په بریک ډاون کې کار کوي ګاټ اټ سو for example, the enzyme protease speed up the digestion of protein only زمنګ په باډي کې چې digestion of protein کېږي نو د دې تیزواله به څوک راولي د دې تیزواله به راولي پروټیز چې کله د دې په لاست کې A is E رالی نو دا زمنګ سره د ایز او ایز منګه نامینکلیچر اپ څه کې استعمالو په انزایم کې نو چې په لاست کې ایز رالی نو دا انزایم سپیسیفیک صحیح شه دا انزایم من سره ریپرزینټ کوي نو دا پروټیز دی او دا سپیډ اپ کوي ډایجیشن اف پروټین اونلی it does not catalyze the digestion of starch و starch چې کوم دی نو دا زمونږ سره کاربوهایډریټ دی نو پروټیز با د کاربوهایډریټ په بریک ډاون کې سپیډ اپ کیټالایزیشن بده نه کوي دغه شان انزایم ایمایلیز ورک پر د ډایجیشن اف starch اونلی د ایمایلیز کاردار چې starch بریک ډاون وکي نو دا به زمونږ سره د پروټین په بریک ډاون کې مدد نه کوي سیملرلی انزایم سیلولیز دا زمونږ سره په پلانټس کې موجود دی او د سپیډ اپ د ډایجیشن سیلولوز اونلی دا زمونږ سره دا سیلولوز دی نو زمونږ سره سیلولیز دا سي انزایم دی چې د بریک ډاون کوي ډایجیشن بکې د چا د سیلولوز صحیح شه cellulose is also carbohydrate similarly lipase digest lipid only lipase enzyme they digest case a lipid the specificity of different enzyme is due to shape of their ictiocyte let's suppose دا زمنګ سره یو انزایم شه دا زمنګ سره بل انزایم شه نو د اکټیوسایت او د په اکټیوسایت کې سره ډیفرنٹ راي نو د ډیفرنٹ د سپیسیفیسیټي د سره وجه را د سپیسیفیسیټي ډیو ټو د شیپ اف سبستریټ اینڈ اکټیوسایت چې د چا اکټیوسایت او سبستریټ ډیفرنٹ وي د چا اکټیوسایت د یو انزایم اکټیوسایت ډبل انزایم اکټیوسایت نه ډیفرنٹ وي په دې به ډیفرنٹ سبستریټ اټیچ کیږي او چې ډیفرنٹ سبستریټ په اټیچ کیږي نو د انزایم فنکشن به هم سپیسیفیک وي ګاټ اټ mechanism of enzyme action was enzyme زمنګ سره څنګه کار کوي there is a small portion in enzyme molecule that is actually involved in catalysis it is in the form of depression or pocket زمنګ سره دا enzyme دی پدې کې یو ورکوټي حصہ ده یو ورکوټه پاکټ شیپ دی جیب وانت کې دی یو ورکوټه ډیپریشن دی ډیپریشن مین انورډ دی ټیک شه او د کار سره د کاردار چې د زمنګ سره enzyme په کیټالیسس کې د انوال دی انزایم چې کم سپیډ دی چې دا کم سپیډ دی تیزی د ریاکشن نو دا پدې کې څوک انوال دی پدې کې د قسمال پورشن یا ډیپریشن یا پاکټ انوال دی او دیس کیټالیټیک ریجن اس کالډ اکټیوسایت دا چې کم دی دیتا اکټیوسایت و اکټیوسایت صحیح شه نو دی ډیپریشن یا دی پاکټ کار دا دی چې د زمنګ سره ریاکشن کیټالیسس کې مدد ورکوي او دا packet ta de packet ta zamunga sara wai ictiocyte another point when an enzyme attaches with the substrate a temporary enzyme substrate complex spam چې کله enzyme دا زمونږ سره enzyme دی د دې سره attach د دې سره substrate attach د دواړه temporary attachment mean چې دا واپس د یو بل نه جدا کیدای شي پروډکټ شي جوړولای د دواړو ته combine دی enzyme substrate complex when چې کله د انزایم سره سبستریټ اټیچي په کم پوینټ باندې په اکټیوسایت باندې
temporary نو دې ته زمونږ سره وایي enzyme substrate complex. The ictiocyte catalyzes the reaction and substrate is converted into the product. اوس زمونږ سره اکټیوساید کار سره د اکټیوساید کار د کیټالایزز د ریاکشن مین ریاکشن تیزول او د سبسټریټ به څه ته کنورټ کوي پروډکټ ته کنورټ کوي دا زمونږ سره هغه انزایم دی او دا زمونږ سره څه دی دا سبسټریټ د اکټیوساید لږ سات پس به دا څه چلو شي د دنه مثال کې طور پر دا جوړ شي او دې ته وایي پروډکټ نو زمونږ سره اکټیوساید کیټالیسز وکړه او د سبسټریټ نه څه جوړ کړه پروډکټ جوړ کړه. The ictiocyte catalyzes the reaction as substrate is converted into product. The enzyme substrate complex break and the enzyme and the product is released. Was among sara da enzyme substrate complex day da enzyme substrate complex mat شي enzyme ته پاتې شي او زمونږ سره د دې نه څه جوړ شي پروډکټ جوړ شي. ټیک شه نو موږ ویلو چې enzyme په ریاکشن کې په خپل سپین کېږي نه کنزیوم کېږي نه نو هغه موږ سره پروف شو چې enzyme په خپل ځای پاتې شو وایل د سبسټریټ نه څه جوړ شي پروډکټ جوړ شي. ټیک شه دا شه انزایم اکټیوسایت ټیک شه سبسټریټ پیټیج د دې نه جوړ شه ټمپرری ټایم لپاره انزایم سبسټریټ کمپلیکس او بیا زمونږ سره پاتې شه د دې نه انزایم او د سبسټریټ نه څه جوړ شه پروډکټ جوړ شه. Two models have been proposed to explain the mechanism of enzyme action. The one is lock and key model and the second is the induced model. Lock and key model, the model was proposed by German chemist Emil Pescher in 1894. MCQs की राशि che lock and key model was proposed by dash dash Emil Pescher or Hochland. No, Emil Pescher was proposed the model of enzyme lock and key model. Got it? Our rashi che induced pit model no induced pit model was proposed by Daniel Koch-Lenz. According to this model the ictiocyte of the enzyme and the substrate have specific geometric shape. Da zamong sara da model why che da enzyme dai the da ictiocyte dai the che kam substrate razi no the substrate the substrate او د دې اکټیوسایت شیپ بسوي سیم بوي پټ کیږي با ادروایز دی په کې پټ کیږي نه نو دوی ویل چې زمونږ سره د اکټیوسایت او د سبسټریټ شیپ بسي سیم وي. The substrate molecule exactly fit in the ictiocyte of enzyme just like lock and key. Lock and key پشان لکه let's suppose دا زمونږ سره لاک دا او دا زمونږ سره کی دا لکه څنګه چې په لاک کې کی پټ کیږي نو دغه شان په اکټیوسایت کې څه پټ کیږي دی و چې سبسټریټ پټ کیږي. ټیک شه د دې انزایم ته ویلا کی او سبسټریټ ته ویلا لاک. کای ام سی کیوز کې راشي چې according to lock and key model which one is key no the enzyme is a key. Berashi according to lock and key model which one is lock so the substrate is lock. Got it? The substrate molecule exactly fit in the ictiocyte of enzyme just like a lock and key. Substrate is imagen like a lock while enzyme is imagen like a key. This model suggests that the ictiocyte is rigid and non-flexible. The model dam will let's suppose da zamang sara enzyme day the de da para da substrate come substrate د دې کې پټ کیږي یا به کې پټ کیږي ادروایز د دې سبسټریټ په دې کې نه پټ کیږي ولې نو د ویل چې د شیپ نشي چینج کولای دا زمونږ سره ریجډ او فلیکسیبل دی دا زمونږ سره په انزایم کې په اکټیوسایت نشي پټ کېدای دی وایي چې هر هغه سبسټریټ بدلته پټ کیږي کم سبسټریټ چې د شیپ مطابق وي چې کم د دې کې پټ کیږي ادروایز ډیفرنٹ شیپ والا دا فلیکسیبل او ریجډ دی دا په دې کې نشي پټ کیږي. Induced pit model دا زمونږ سره ډینیل کوشلینډ په 1958 کې څه کړو پروپوز کړو د اټریکشن اف د سبسټریټ اینڈ انزایم فارم ان انزایم سبسټریټ کمپلیکس موږ دا ویل چې انزایم او سبسټریټ کله د یو بل سره یو ځای شي ټمپرری اټیچمنٹ وکي نو دې ته زمونږ سره انزایم سبسټریټ کمپلیکس وای. اټ واز اوریجنلی ریفر ټو د لاک اینڈ کی ماډل تھیوري دا زمونږ سره د لاک اینڈ کی ماډل تھیوري مطابق لاک اینڈ کی تھیوري ماډل دا ویل لاک اینڈ کی ماډل دا ویل چې زمونږ سره انزایم با کې چې کوم اکټیوسایت دی نو سبسټریټ به بالکل د هغې د شیپ په شان وي دی به چینج کېږي نه نو همدغه خبره موږ مخکې وکړه چې سبسټریټ به راځي او د انزایم په اکټیوسایت باندې به ټیټ کېږي خو کم سبسټریټ کم چې اکارډینګ ټو د جیومیټري آف د جیومیټري آف د اکټیوسایت وي. The current theory just suggests that enzyme molecule are in ictioform. داسې اوس دی وایي چې انزایم زمونږ سره په اکټیوفارم کې وي ټو بیکم اکټیو دی مسټ انډرګو سلایډ چینج. اوس دا زمونږ سره انزایم دی او
دا زمونږ سره سبسټریټ دی. لیټ سپوز د انزایم او د سبسټریټ دا دی نو دی وایي چې دا په ان اکټیو پام کیږي چې دی ځان اکټیو کوي نو دی به د خپل اکټیوسایډ شیپ چینج کی او په دې کې به دی څه شي پټ شي. نو د مطابق دا دی وایي چې نه اکټیوسایډ ټو بیکم اکټیو دی مست انډرګو سلایډ چینج ان سټرکچر ټو مور سپیسیفیکلی اکوموډیټ ټو سټرکچر. دی وایي چې دی فلیکسیبل نه دی په دې کې به چینجز راځي. صحیح شه په دې کې به ټایم کې چینجز راځي او چې چینجز راځي نو په دې کې به اکټیوسایډ هر اکټیوسایډ به په دې کې څه کیږي فټ کیږي. خو د دې مطابق صحیح شه it is said to be induced to pit. Induced to pit mean چې change, induced mean change to pit. دی به ځان چینج کوي او بیا به څه کیږي پټ کیږي. د سبسټریټ به induced to pit وي. induced to pit مطلب دا دی چې دی به زمونږ سره شیپ چینج کوي او چې شیپ چینج کیږي نو بیا به پکې څه کیږي پټ کیږي. it is just like hand and glove relationship. د دې مثال لای hand and glove relation. glove زمونږ سره دستانه چې کومه ده نو دا چې کله مونږ hand تاچو نو hand د دې مطابق ځان څه کوي shape change کوي. That's why it is known as hand and glove relationship. زمونږ سره یو statement دی without which there is none. without which there is none. د دې مطلب دا دی یو نوٹ دی او په دې کې لیکلی چې without which there is none. د دې مطلب دا شو چې که زمونږ سره انزایم خپل ټرو رول ادا کوي نو زمونږ په باډي کې به ډایجیشن کیږي او زمونږ باډي به پراپر ورک کوي. خو without which مطلب انزایم که انزایم نه وي there is none نو دلته لایف به نه وي. ولې چې ډایجیشن نه کیږي نو لایف پاسیبل نه دی. امید دی چې ویډیو به مو خوښه شوي وي. که ویډیو مو خوښه شوي ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ او د ټلې نشان وهئ دې لپاره چې زمونږ نوي ویډیو زر تر زره تاسو ته ضرور رسي. تھینک یو. ګډ بای.